د قطر د بندرونو یاران هم ترې ناراضه دي. د انچونو خوانسه او د تړلو په سر طالبانو ته د امریکا او قطر غصه. امریکا وایي دا به ناوړه اقتصادي او ډیپلوماتیکې پایلې ولري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د خوانسیو په تړاو د افغان حکومت پر پریکړه خبرګون ښودلی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن په یو خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې د نوي حکومت دا کړنه به په افغانستان کې اقتصادي وده ټکنۍ کړي او دغه راز له نړۍ سره به د ښو اړیکو د لرلو په تړاو به د طالبانو هیلې زیانمنې کړي. نوموړي ویلي نوي حکومت له نړیوال سره ژمنه کړې وه چې بشري حقونو ته به درناوی کوي او تر څنګ به یې ټولو افغانانو ته په مساوي توګه د زده کړو حق ورکوي، خو له دغې ژمنې تېرېدل به خطرناکې پایلې ولري. بلینکن وایي نوي حکومت ته پکار ده چې له افغانانو سره پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي او په خبره یې دای په دې وضعیت کې د میلیونونو افغان کورنۍ او افغان نجونو تر څنګ ولاړ دی. هغه ټینګار کړی چې نوی حکومت باید د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته درناوی وکړي او اجازه ورکړي چې افغانان خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. بلخوا قطر ویلي د نجونو د ښوونځیو په تړاو د نوي حکومت پریکړه خواشینونکې ده. د قطر د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خبره کړ د قطر د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې نوی حکومت د ښوونځیو د پرانیست کېدو ژمنه کړې وه، نو اوس له خپلې پریکړې په شا کېدل خورا خواشینونکې خبره ده. دغه وزارت زیاته کړې چې قطر یو اسلامي هیواد دی او ټول وګړي پکې د زده کړو او تعلیم حق لري، نو له همدې امله د افغانستان نوي حکومت ته پکار ده چې اسلامي ارشاداتو ته په کتو د انجونو د زده کړو په تړاو خپلې پریکړې ته بیا کتنه وکړي. سرچینه وایي چې د دغه پریکړې دوام به افغانستان ته ناوړه اقتصادي او سیاسي پایلې ولري. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.